سلام د نن شپې خبری ټولګه ته راغلاست. نن دوشنبه د 1400 نوي هجری لمریز کال د سلواغي درويشتم او د 2013 میلادي کال د فبروري 12 نیټه ده. په سر کې هم د څو مهمه خبرونو لنډیز. د ملي یووالي حکومت د راتلونکو سلو قانوني ورځو پایل په کابل ښار کې د تور ښیښو لرونکو موټرونو پر ضد د یو انځورګر نوی کمپاین په هرات ولایت کې له روغتیایي مرکزونو څخه د څارنې کارکوونکو د نشتوالي په اړه جدي اندېښنې او په روسیه کې د یوې مسافر وړونکې الوتکې د راغورځېدو له امله د یو اویا تنو وژنه. اوس هم بشپړ خبرونه. د ملي یووالي حکومت د مودې پای ته رسېدو ته سل قانوني ورځې پاتې دي. د ګزار خوځښت غړي وایي د اساسي قانون د 3 مادې له مخې د ملي یووالي حکومت قانوني مودې ته سل ورځې پاتې دي. په ورته وخت کې دوی زیاتوي چې په هیواد کې د واک لیږلو یوازنۍ لار ټاکنې دي او دغه بهیر د ټاکنو لپاره بل هیڅ بدیل نه مني. دا ملي وحدت حکومت کابو څلور کلونه کېږي. اوس دا ګزار خوځښت پر دې باور دی چې دا دغه حکومت پای ته رسېدو ته سل ورځې پاتې دي. شما میدانین که بر اساس ماده 61 قانون اساسی انتخابات در سال 1393 برگزار شد و بر بنیاد قانون اساسی پایان حکومت وحدت ملی در سال پنجم در ماه جوزای سال پنجم در واقع پایان حکومت وحدت ملی است. بنابراین شمارش معکوس از امروز دوشنبه 23 دل 1396 آغاز میشه. دا دغه خوځښت رئیس د واک لیږد یوازنۍ لاره ټاکنې په ګوته کوي او زیاتوي چې ټاکنې په هیواد کې بل هیڅ بدیل نه لري. بر بنیاد قانون و به احترام قانون اساسی کشور زمینه انتقال قدرت را تا 100 روز پیش روی مساعد بسازم. دا ملي وحدت حکومت تر راتګه بیا تر اوسه ډیرو سیاستوالو پر یاد حکومت نیوکې کولې او دا حکومت ولې په چارو کې ناکام بله، خو پر وخت د ټاکنو ترسره کیدل به یاد حکومت لپاره لویه ستونزه وي. په پلازمینه کابل کې د تور ښیښو لرونکو موټرونه اوس هم پرته له کوم خنډه تګ راتګ کوي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ګارنیزیون څه موده وړاندې له کابل ښار څخه د تور ښیښو لرونکو موټرونو د راټولونې کمپاین په لاره اچولی و، خو اوس هم لیدل کېږي د تور ښیښو لرونکو موټرونه په کابل ښار کې په آزاد ډول تګ راتګ کوي. دا فرعون صاحب کمپاین د دغه کمپاین هم د موخه د تور ښیښو موټرو ګرځېدو مخنیوی دی. باورونه دا دي چې ډیری سازمان شوي تروریستي جرمونه له همدې موټرو څخه د ګټې اخیستنې په مرسته ترسره کیږي. و همیشه راپورها و گزارش های موجود داره که این موترا مواد مخدر انتقال میتن، مواد انفجاری انتقال میتن، حتی تروریست ها را انتقال میتن. به این خاطر و اینا همیشه خود کسایی احساس میکنن که بالاتر از قانون هستند. اینا به قانون هیچ احترام ندارن، به پلیس افغانستان و اردوی افغانستان هیچ احترام ندارن. ما خواستیم این کمپاین شروع کنیم تا به این مردم بگوییم که شما اون فرعونایی هستین که نه خدا را میشناسین، نه ملت احترام میکنین، نه به قانون احترام دارین. و این تابکه مردم افغانستان، شهروندای افغانستان اینا واقعا دیگه خسته شدن. با ورته مهال د یاد کمپاین جوړون کوي امید شریفی په نږدې راتلونکي کې د دغه کمپاین د پراخېدو خبر ورکوي. هدف بعدی است که ما این نقاشی ها را در سراسر کابل انجام بدیم. یک نقاشی به خیر در نزدیک ولایت کابل میشه که امیدوار هستیم ما اجازه شه بگیریم از والی صاحب کابل، یکی در نزدیک پارلمان میشه، چون اکثریت کسایی که قانون میسازن اعضای پارلمان افغانستان اینا به قانونی میکنن. دیگه وایی در سراسر کابل نقاشی ها می باشه تا که به هر روز که این مردم میبراین از خانه خود و با می به قانونی فراقانونی عمل میکنن و این نقاشی ها را ببینن یا بشرمن یک کمک وجدانشان بیدار شوه و آگاه شوه و اینا تابع قانون شوند و احترام بگذارن به قانون افغانستان و به مردم افغانستان. څو ورځې وړاندې د کابل د ګارنیزون عمومي قمندان له موټرو څخه د تور ښیښو پاکولو کمپاین پیل کړ چې موخه یې په کابل کې د تور ښیښو موټرو مخنیوی او له یادو موټرو څخه د تور ښیښو پاکول و، خو دغه کمپاین یوازې یوه اونۍ دوام وکړ. اوس یې هیڅ پته نشته او په پلازمینه کې د تیر په څیر بیا هم د تور ښیښو موټر په خپلواک ډول تګ راتګ کوي. و برای شما اطمینان میتم که چونین سوال را شما کردین در آینده هم این سوال سرش کار میشه تا که کابل از مدرای شیشه سیاه پاکاری شود، تفنگ های غیر قانونی جمع آوری شود. حکم رئیس جمهور است
که زمان احکام میکنن باید از یکسان با هم تطبیق شود. با همدی حال کې کوم کمپاین چې د کابل عمومي ګارنیزون پیل کړی و په پام کې واچي ولایتونو ته هم وغځیږي. دا دغه کمپاین نه دوام د دې لامل شو چې اوس هم په پلازمینه او نور ولایتونو کې د تورو ښیښو موټر په خپلواک ډول تګ راتګ وکړي.